Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Qadarmano aurinko taso program Hujra aur id Shpagni International Radio Network na taso korba Attaullah taso program ke har kare hoy. Nan munga da nur kala pashante pa program ke zan sare khuli chante mauzura aur da mauzuna makh ke kam de na zabata sa takhpal ra ghuxto milmano marifato kam chi ara da masaranan milmana suk nasti. Nan chim pa kam khabar ataro bande khabar ko zum sar kam selankar maujood di. Pae ke Dr. Iftikhar Khan Pasuri se abde suk chi da mahire amraz riyaziyat te aur dui sar munga da riyazi umur pa bara ke khabar atre ko چی یرا ریاض تا چنن سبا کم مسائل دی او ریاض دا کم ستونزو سر مخت دا غی حل سده او کنا پا دیگه که زنی ستونزی دا سی چی دا غی تا دا اپریشن ضرورت نو آغا با مونگا پا کم توگا بانه دا غا اپریشن کو زمون سر بل اڑخت تا چی کم دینو دا زیایی امور و ماهر داکتر زیارالرحمن مشروطی سیب ده او دوی دا لندن میتروپولیتن یونیورسٹی نه چکم ده نو پا زیایی امور و که پیش دی کرده دا غین علاوه دوی پا پندورا که یو دری وزی اخبارم خرس کرده دا غی سره سره چکم ده دوی نورم دا ملک پا چکم غټ امور دی یا چې کومې غټې مسائل دي په علاقه او سیمه ایزي چې کومې ستونزې دي په هغې باندې دوی په بشپړه توګه نظر هم لري زه به اول خپل میلمه افتخار در ته افتخار صاحب تاسو خو اول زه په حجره پروګرام کې ستړی مه شوی یم مننه ښکار راته نه د ښه دا وایه ډېره مننه ښه جي اوس ښه اولې زموږ ستاسو نه دا سوال دی چی نن سحر چربانگ پا باند درینیمی بجی سم شارکا اور سٹوڈیو کی مچان دے خو بس خیر دے گزارا کوئے کنی یار ڈیکورم خیال ساتھ ڈیکورم خیال ساتھ او بلا دا دا پروگرام چاہتا وای ما خدا گوارے تا اسار قصاب مامل تا پیاس ٹکولی دے مچان دے خا اول دا ریاض پا حق لزدہ تا پوس کم چی ریاض چی سار کلت لو یار نن انیورسری دا As usual. مانه تری پیس پا کار ده. او ناگه هانه زمان پا تری پیس پانی اٹیکو کو. دام as usual. As usual ده. تاسو سا پاملارا نکوه چه آیا ریاض با طولو مرده سی؟ کنه ده بدلون ده دیسه چانس شتا تاسو پا ده که ده نیتو افواجو سا کردار وینه؟ گورا تاولا خان سیب یونسان چه بدلیگی نو داغه پتا لگی داغه ده شکل نه پتا لگی داغه ده بریتو نه پتا لگی جدا بدلیگی ماتا گوتا نیزی نا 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 بار که یار بار که یار ده بار که یار ماتا گوتا نیزی ده شو پا طریقه نه بویگی ده چه روسته دلتا ده شو نمخ که جاری ساده جاری ساده زمین تنیشی بریکم نشو آغسته کنه چه کلی لس منتوشی بیا چه عجیبه کار ده بس یار ای تکستر پکی نیشتا ده کورم خیال ساتی ده تی لایف روان درا شو تس کورم سپیلنگ با سوک تا پوس کیجی دیو سڑی ده بریتو نه پتا لگی چی ده که تبدیلی رازی کنه رازی دیو سنڈی بریت چی رسی کل دا سراب دا سیکل دا تولی پشانتی شی نو تا پر آخر نا سنگا امیدو ساتی شده که تبدیلی راشی پوڑکوالی دا غسیو پوڑکوالی دا سکول دا وقتو نا پا کالج کی پا یونیورسٹی کی وندا تا سو طولو لی دلی ری دا منگ سر دا سلورم کالی ہو زیرے دیکی دا تبدیلی چانسز نیشتا طولش پا با دا غسی دے پا موبایل مانے خبری کئی سار با دے پردے تری پیس باچے پردے شارٹ باچے پردے پرده پیند باچه بغیرته یو حدی دار یو حد کراس کرده ده دیگه پا خیری حدم یعنی منگ با واپس راوسته وی کوشش با مسرا کرده وی سلیکچر با مور کرده وی مولا با مولا راوسته منت زاری با موتا کرده وی خود نا دار یو حد کراس کرده ده یو سڑه چار یو حد کراس کی زرداری تی جوڑ شی نو آغا نو تسنگ دو جی بلخوا بلکل خبر با پر ریاض بانه هم که در ریاض خبر با مخ که هم بوزو بلخوا رازو زیا ترابتا زیا جناب نن سبا پا دی بیروزگاری پا دی وقت کی پا 2010 که مونگا ماستر کرده پا 2012 که ما شاءالله پا روزگار شیو که خیری 2013 که بیا بیروزگار شو دو سا پا دی وقت کی چی کم دی چی ام سی سٹوڈنٹان دی جنرلزم کرده دی دا اگوی دی پارا دو آده آئیڈیل ایج سده او آیا یو جنیب پا کم رقم بانده ذهن بانده خپل گراؤنڈ جوڑ که ذهن کی چی اگر دیو جنرلسٹ بیروزگار جنرلسٹ سر چی کم دی یا دی گریجویٹ جنرلزم ڈپارٹمنٹ گریجویٹ جنرلسٹ سر وعدہ ہوگی جی اتاولہ خان صاحب تاسو تا بزده ہوئے ما چی دا یو دی جنرلزم سٹوڈنٹ یا دا ماسو سٹوڈنٹ دا پار دا وعدہ یا دی جنیب ساولو ایج چی دی اگر سٹوڈنٹ لائف تی پا کم وقت پا دغا وقت چی یو سڑی بیروزگار نوی ار چا تا پتو چی دا سٹوڈنٹ تی صحیح دا نو دغا وقت چی دی کچر یو الک سی یو زن لدی یو جنیب چرتا که پانساو کلا نو آغا چی دی نو آغا کامیاب دی چکا دی غٹ غٹ مثالو نمونگ تا پراتی دی کنا
اوس دغه یو مثال لارې چې لکه یو کس جنې نه ده 500 کړی لکه موږ سره یو بل مجنون صاحب وو هغه 500 نه کړلو نو هغه تر اوسه پورې دغه شانې پاتې شو په ټریبیون کې نن سبا نوکر دی په ټریبیون کې نوکر دی بل زمونږ یو بل ملګری وو زمونږ یو بل ملګری چې هغه په جلاله کې استاد دی په جلاله کې استاد دی خو هغه هم 500 نه کړلو خو بل ملګري چې کوم دغه 500 کړله صابر حجازی صاحب هغه 500 کړل نو هغه اوس کامیاب دی او بیا چې کوم دی د ماسټر نه پس الګ بیروزګاره شي لکه تر کومې یو دوه کال یو نیم کال چې موږ بیروزګار وو نو بیا څوک چاله چاته نه ویلا بیروزګاره دی بیا ولا څوک دغه نه ورکوي جی جی ښه زیات تا چې کوم خبر وکړه تاسو خو هم د جرنلزم نه فارغ یې ماشاءالله یو ځای 2010 کې چې کوم دی نو دغه کړی دی جرنلزم کې ډیګري تاسو خپل سنسه ګڼئ چې آیا تاسو هم په دغه مقصد کې بریالي شوي یې که نه تاسو پاتې راغلي که پاتې راغلي یې نو اوسه پورې ستاسو مخکې د واده څه اراده شته ته کوېده یار دغه په سټوډنټ لایف کې خو زه پاتې راغلی یم که نه خو اوس تر کومې چې ما ته جاب ملو شوی دی او دغه شوی دی نو یو امید مې پیدا شوی دی هغه وایي که نه چې کوی امید بر نه آتی واپسې تاسو وایي کوی صورت نظر نه آتی هم وہاں پہ ہیں جہاں ہمیں کوئی مورت نظر نہیں آتی اور ارشاد کیا ہے تو شور انا غنڈ بل خو لڑا دے من پس کو مڑا صحیح دی روانہ رہا خاک نظر آ جائے گی ان کی صورت ہاں وس خبر میوچول کو صحیح دا زیایو مور ما دا سوری دریازی مور دا زیاد ریاض بسنگا یو کامیاب جون تر تر شی آیا تا سونی چی ریاض با پخپل پریکٹیکل لائف کی یعنی چی کم دا غا میریٹل سٹیٹس تے چی کلا اگر سنگل نہ ڈبل تے کنورٹ شی دا غا سٹیٹس کنا میریٹ شی هغه به دا عادتونه او دا اتوار پرېږدي او آیا د هغه چې کوم د کور لایف دی یا چې کور والا له کوم ټایم ورکول دي هغه به هغه شانتې ورکړی شي څه نظر لرئ عطاءالله لکه تاسو ته هما وختي وي که نه چې د هغه اوس د دغه حد نه واپس را تلل ناممکن خو به ته نه وي ناممکن په دنیا کې سم نه دي خو ډېر زیات حده پورې ګران شوي دي انتهایی حد پورې ګران شوي دي راځي به واپس به راځي خامخا بس صرف دغه یو اپشن چې کوم دی زموږ سره پاتې چې دی کله سنګل نه ستاسو خبره چې کله ډبل شي میرټل سټیټس چې کوم دی دی هغه چینج شي شادي شد ده خو هغې کې بیا ډېر خبرې راځي که نه لکه تاسو ته د هغه د عاداتو پته ده د هغې د شپې عادات څه دي عادات څه دي تهجد کوي په موبایل باندې دغه خبره ده نو دغه یو اپشن پاتې دی که په دغې سره هم دی ونه شو نو د ده ابو د ده والد صاحب چې کوم دی نو هغه ډېر زیات نایس انسان دی زه ورسره میلاو شوی یم پخپله هغه د موږ یو ملګري ته وی وایي دی چېرته ولېږي دی چېرته یو ارګنایزیشن سره کوي پیسې دې ماله نه راوړي زه بوله ورکوم هغه ارګنایزیشن له به هم زه پیسې ورکوم خو چې دی د کور نه وځي چېرته نو د والد صاحب هغه دعاګانې قبول شي جواب هم ورته میلاو شو خو د هغه چې کوم هغه ارمان یې پوره شي هغه په ذهن کې چې د سړی جوړولو کوم خیالات وو د هغوی چې زه به لکه مشر زوی مې دی زه نه به سړی جوړ کړم هغه ارمان د هغه تقریبا دا درېیم کال دی د هغه د ارمان پوره نه شو د ته جواب هم میلاو شو خو د هغه ارمان پوره نه شو وجه څه ده وجه تاسو ته هم ظاهره ده ما ته هم ظاهره ده لکه فرق صاحب ظاهره یي کیا یي کله تضاد دی ها ضیا صاحب بلخ و بزو یوې بلې خبرې طرف ته چې نن سبا چې کوم نن سبا نیو مورو ته بلاړ شو که نه نن سبا چې کوم د پېښور حالات دي یا زموږ کوم د ډپارټمنټ به ووایو که نه د ډپارټمنټ کوم حالات دي چیرمین صاحب لاړو چیرمین صاحب تللی دی زموږ د ډپارټمنټ آی تھنک سوچ اراؤنډ اباؤټ 20 کاله به کېږي څه د پاسه چې اسټیبلش شوی دی که نه بالکل جرنلزم ډپارټمنټ د پېښور یونیورسٹی څه د پاسه 20 کاله کېږي او پای کې د چیرمین صاحب چې کوم دی ریزاین ورکړی دی ډاکټریټ پوسټ د هغه سره چیرمین اوس داسې څوک ایلیجیبل کس نشته په ریسټ آف د فیکلټی کې بالکل چې راشي د چیرمین شپ چې کوم سیټ دی هغه سنبھال کی تاسو په دې باندې څه نظر لرئ آیا زموږ ډپارټمنټ چې کوم مدر ډپارټمنټ ګڼلی کېږي په کے پی کے کې کوم یونیورسٹیز دي د هغې ته چې کوم دی نو په هغې کې د هغوی شاګردان هغه د چیرمین شپ ته رسېدلي دي او هلته اوس هم څوک داسې ایلیجیبل کس نشته چې نیکسټ آف چیرمین پسې دویم کس شي او هغه د چیرمین سیټ سنبھال کړي نو په دې وجه باندې یونیورسٹی د چیرمین شپ ته پاره چې کوم دی ډاکټریټ پوسټ اناؤنس کړی څه نظر لرئ یاره دا خو د دې لپاره زموږ کومه چې د مدر انسټیټیوټ دی پېښور یونیورسٹی کې چې کوم زموږ ډپارټمنټ دی د جرنلزم ډپارټمنټ د دې لپاره ډېره د افسوس خبره ده چې لکه دې سره بل یو پی ایچ ڈی ډاکټر نشته چې هغه په چیرمین پوسټ هغه ته ورکړي بله خبره ده چې دوی سره فیکلټي ښه ډېره ده
خویم داسې الیجیبل پی ایچ ڈی ڈاکٹر نشته چې هغه ته د پی ایچ ڈی د پوسټ چیرمن د پوسټ ورکی به شاجان سره ته بخنه غواړم استاد خبر می کټ کړه تاسو چې دې سره فیکلټی چې کوم دنو خډیره ده که تاسو ته اندازې نن سبا فیض الله جان سب چې کوم دی هغه په امریکا کې ناشته او د چم خیال نه چې هغه واپس راشي امیر حمزه بنگش د دې ډپارټمنټ یاد ساتي چې دې ډپارټمنټ راتلونکي چیرمن امیر حمزه بنگش دی اوس د دې پوسټ نه علاوه دا کوم چې دی انوست کړی دی او د بار نه بوله کس راځي د پسې چې کوم د دې ډپارټمنټ چیرمن دی هغه امیر حمزه بنگش دی یاد ساتي ورپسې بخ زمان دی تاسو ته پته ده چې په ډپارټمنټ کې بالکل نه کېدی اوس هم زما چې څومره خیال دی د نه دې ټایم کې راغلی دی د اختر د څلور ورځې مخکې هغه راغلی دی د جرمني نه د جرمني دوره یې کړې ده د هغې نه یو میاشت مخکې هغه د امریکا دوره کړې وه د هغې نه یو میاشت مخکې چې کله مونږ په ډپارټمنټ کې وو په ډپارټمنټ کې چې کله مونږ وو نو هغه ټایم د جرمني دوره کړې وه تقریبا شپږ اووه میاشتې هلته تېرې کړې مطلب زما د خبرې ساده مطلب دا دی چې د بخ زمان خپم په ډپارټمنټ کې نه لګي و عرفان صاحب چې بل کم دی د لکه یو کریم کوو چې کریم او پروفیشنلی او تھیوریټیکلی چې کوم نه ټیکنیکلی تھیوریټیکلی نو هغه نن سبا امریکا ته تللی دا هغه والی سره دا ویل کیږي چې په ټول ژوند کې باغه واپس رانه شي ځکه چې صرف هغه دې چانس ته ناسو دا چانس هغه ویل کو نو هغه چیرې واپس نه راځي نور پسې د نور پروفیسورانو د نور لیکچرانو تاسو ته پته ده تاسو نه زوی او بل ته پوښتنه کوم صحیح چې حمزه بارے کې سبزه خیال چې هغه واپس راشي بالکل برازي حمزه او خو تل دي د پاره دي امیر حمزه به بالکل واپس راځي او د دې ډپارټمنټ چیرمن به جوړیږي دا یاد ساته خبره مخکې بوزو لیکل درکو افتخار خان خبره مخکې بوزو دره توه په زموږ نظم ډپارټمنټ کې یا په دغه کې چې کومه د غرازي او پروجیکټونه راځي په لکونو کروڑونو ډالرز کې او کوم ډپارټمنټ توسو وګورین پر دوستنې ماده بالکل ایگزیکټلی څه نظر لرئ یاره دا پروجیکټونه کوم خوازي ډېر داسې پروجیکټونه چې پای کې انوالمنټ وي هغې نه علاوه هم زموږ د ډپارټمنټ چې کوم وګورئ نو پریکټیکل څه داسې امپلیفیکیشن نشته چې یاره تاسو وګورئ کیمپس بلیټن بند شو آ ریډیو هم دی هغه میله بس په سروایونګ کنډیشن کې دی د هغې نه علاوه ټی وی سټوډیو د په غونډ کال کې یو بیچ فارغی زموږ سره څوک داسې لکه مونږ وګورو نه هلته څه داسې ټیکنیکل نشته مونږ که نه ملته وګورو یو ځای بل ځای ته وګورو نو هلته هغوی جرنلزم په خپل ډیوایډ کړی دی په پریویس کې بتاسو پروډکشن وای په پروډکشن کې بتاسو چې کوم دی ډاکومنټری وای د غب وای مطلب هغه خپل کورس کنورژن داسې کړی دی او زموږ هغه وګوره هغه زوړ جرنلزم دی زوړ د براډکاسټنګ کورس ته وګوره پای کې رینیول د اوسه پورې نه شي او بل دا زموږ په ډپارټمنټ کې د سکالرشپ سیستم نشته سټوډنټ لپاره ډېر لکه بل اوسې څنګه موږ کتو جی ایم سی چې کوم ګروپ دی پای کې یو قسم وکتو چې هغه د پریویس د اگزام نه پاتې شو بیا ولا چې کوم دی نه په یو طلبه تنظیم ولا هغه پی سي جمع کړي څه جی څه نظر لري دوه ښه زه به ویم د ډپارټمنټ د چې کوم پروجیکټونه راځي هغه باندې خبرې کول دا سیدی لکه طالبانو پسې خبرې کول ځان له کار کتل دی پدې خبره ما خبرو بوي دا ونډي نسبي بل کې یعنی خپي خو او غیبا بالکل خپي کې خو دل کنه نو دغه طرف نه خو بوول ابل بیا و دی وایو کې لس نمبر کټي ګور بالکل ما 45 مارکس دی په وایو ها فرست ډیویژن مې درې ورځې پاتې شوی دی خبره تاسو وکړه چې نمل چې کم دی یا داسې هزار یونیورسيټي هغه دا شی چې کوم دی دا جرنلزم چې کوم دی هغه ډیوایډ کړی دی پروډکشن ځان له ټی وی پروډکشن ځان له ریډیو پروډکشن ځان له اخبار رائټینګ ځان له د ټی وی فیچر سټوري ځان له د ریډیو فیچر سټوري ځان له دا ډیوایډ کړی دی بالکل دا خبره سره منم خو ته ولا دا خبره ور سره تاسو منئ چې کوم پروفیشنل جرنلستان دی کوم ښه کسان دی په فیلډ کې نن سبا هغه ټول د پېښور یونیورسيټي نه فارغ دی بالکل خبره هغه ریزن هم د تخیم بیگامیم زیاتې وی چې دومره د پېښور یونیورسيټي د جرنالیزم ډپارټمنټ سټوډنټ دومره سره په ډپارټمنټ کې نزدې کوي د کورس نه دومره سره نزدې کوي سمره چې هغه د سوسایټي نه د کمپنی نه د خپل سوشل هغه چې کوم خبرې دی هغه دا غي نزدې کوي تاسو ور بیا چې خیال وکړو خامخا به 3-4 پروفیشنل جرنالیستان چې کوم په فیلډ کې 4-5 سال 10 سال پورې شوی زموږ خپل ځان ته وګورم چې زیاتره سز د کړی دی بالکل زبر افتخار خان سره خبره مخکې بوزم د پېښور یونیورسيټي چې کوم د جرنلزم سټوډنټانو په پاکستانی میډیا کې کم کنټریبیوشن دی هغه د هغې غټه وجه ده چې پاکستان زموږ په کے پی کے کې د ټولو نه مخکې جرنلزم ډپارټمنټ جوړ شو او چې چا به پروفیشنل ډیګري کوله په هغه وخت کې د 1990 پورې سنس 2003 دغه پورې هغه ته به ښه اپرچونیټي کېده بالکل هغه ته به ښه اپرچونیټي حاصل وځکه چې پروفیشنلزم په هغه وخت کې سوو
چاچے بجنزم ڈگری کلن سبا خو جنزم چکم دے ایز ا کورس ور پاغو کی خدا یو سنگ چ ڈاکٹر ڈگری سنگ چ انجینئرنگ ڈگری داس یو ڈگری وا خلق دا ڈیر نایاب وس خو خلق ایز ا ڈگری کئی نو راشی نو زیات تر موسٹلی خلق پکی فیلڈ ٹرم نے جیسے کہ فیلڈ کی سسٹم نہ فیلڈ سیچوریٹ چھو دے پکی پی کی کس دوت میڈیا دومر نشتا غٹ ارگنائزیشن نشتا آخری خبر پروگرام بدے وائنڈ اپ کو چنگ دا جرنلزم ڈپارٹمنٹ با مستقبل سی او ساغ ایم فلم شروع کڑے دے سنگ چے تھیسس کلاسز نے لگے دا شین دے ایم فلم نے لگے پم فل کی وی ہیو چ کم نے فور سٹوڈنٹس ایز ایکسپیکٹڈ سلور سٹوڈنٹس تھی کنا سلور آیا پبل بیچ کی وجہ تشی پبل کے بارشی یرا دا خو مات نہ کاری چ دا با تشی یا با دولشی خو امید خپ کار دی امید خپ کار دی زیا ز کال ل بخپل دا ایم فل تا ایڈمیشن بکوم او چې څنګه حالات په پېښور یونیورسيټي کې روان دي ما پېښور یونیورسيټي ډېر زیاته خو خره چې څنګه د فل حالات دي کنه نو په دې حالاتو کې فل نه کیږي نو زول د علامه اقبال نه کوم بالکل جی دا پروگرام ٹائم خوڑے زیاد کم پاتے رہو مونگا دا پروگرام چے کم دے انشاءاللہ دے بدلے عمر خبا کا خیری ہم را روان دے اور رزبانے چے تا کم دے نتاسو زمونگ دا دے اخبروانو سخا اور دے شے ہم دا دے سارا اخبر قربات اللہ خان لا اجازت ورکے دے خبر سارا چے مونگا اخبر روان پروگرام کے مونگا ٹاپک چے کم دے آغا چکی دو پر تاسو موږ له فیډ بیک را کولای شي فیډ بیک د پر زمونږ د فیس بک پیج هم دی او دا غن علاوه زمونږ چې کم دی نو ویب سایټ د www.gaplagum.com باندې چې کم دی تاسو موږ ته راتلی شي خپل فیډ بیک را کولای شي دا غن علاوه زمونږ ټلیفوني لیکي چې کم دی نو 051-211-300 دا غن علاوه زمونږ چې کم ایمیل اډرس ته نو ziaullah.gmc@yahoo.com او دا غن علاوه چې کم دی نو فیس بک پروگرام پورے.